أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. سورة نساء پنځم سپارہ آیات نمبر 98-99. دینه مخکې آیت مبارک کې د هغې خلقو ذکر الله پاک وکړو چې هغوی په هجرت کولو باندې قدرت لرو، طاقت یې و د هجرت کولو، سره د قدرت او د طاقت نه هجرت نه کو، څه عذر ورته نه و، نو د هغې هغه هجرت نه کول په هغې باندې د هغې دپاره د دوزخ سزا ذکر کړه. فاولئک مأواهم جهنم، د دوی ټکانه جهنم دی. ځکه هجرت فرض عین په هغه وخت کې د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته، او چې کوم مجبور او معذور او طاقت نه و، نو د هغې ذکر په دې دوو آیاتونو مبارکو کې الله پاک کړی دی چې څه خلق داسې شته دی چې په هغې کې نارینه هم دي، زنانه هم دي، ماشومان هم دي، چې د هجرت کولو طریقه ورله نه ورځي، تدبیر نه ورځي، چې د دې مکې مکرمې د ظالمانو د ظلم نه به په کومه طریقه باندې موږ لاړ شو مدینې منورې ته به ځان ورسو، دا طاقت یې نه. او د هجرت کولو لار ورته هم نه وه معلومه، چې بالفرض موږ وځو پټ په پټه باندې، نو موږ ته خو لار هم نه ده معلومه په کوم طرف باندې به ځو، هسې نه په لار کې هم دا کافران مشرکان دوباره گرفتار کی او ظلم او زیاتې هغه راسه نور هم زیات کی. نو د دې د عذر الله پاک قبول کړی دی د داسې خلقو چې نه د هجرت کولو تدبیر او طاقت شته دی، نه ورته لار معلومه ده. نو دې سره الله پاک د عفو او د درگذر معامله کوي. په دویم آیت مبارک کې دوی ته د معافی اعلان کړی دی چې الله پاک به دوی ته معافي وکړي. هجرت فرض دی، په دې باندې هم فرض عین دی، خو د دې چونکې طاقت نشته دی، عذر دی ورته، نو د دې هغه عذر الله پاک ته قابل قبول دی، او د هجرت نه کولو هغه ګناه به الله پاک دوی ته معاف کړي. الا المستضعفین، مگر کمزوری خلق، بیوسه لاچار خلق، من الرجال د نارینهونه، والنساء او د زنانونه، والولدان او د ماشومانو نه. داسې نارینه چې هغه د چا غلامان به د چا ماتحت به هجرت یې نشو کولی، دغه شان زنانه خو عام طور باندې کمزوري، او بیا ماشومان بچي هغې خو د هغې نه هم زیات کمزوري، نو دې اړه کېده چې موږ هجرت وکړو لیکن طاقت یې نه، نو د دې دغه عذر الله پاک ته قابل قبول دی. لا یستطیعون حیلة، لا یستطیعون دی طاقت نه لري، حیلة د تدبیر کولو د هجرت دپاره، چې هجرت دپاره دی کومه لاره اختیار کی، کومه طریقه اختیار کی. ولا یهتدون سبیلا، او دوی ته لار د هجرت هغه هم نه ده معلومه، لار ورته معلومات هم نشته دی، نو په دې دوه وجو باندې دی په مکه مکرمه کې پاتې دي، دی معذوره دي.
نو شرعاً د دې د عذر قابل قبول دی. فاولئک نو پس همدغه کسان چې دې کې نارینم دي، زنانم دي، ماشومانم دي، خو د هجرت کولو طاقت یې نشته دی. عسى الله نو امید دی چې الله پاک ان یعفو عنهم دا چې معافي وکړي دوی ته، ځکه د الله د رحمت دوی امیدوار دي، نو الله پاک به دوی ته معافي وکړي. وکان الله دی الله پاک عفوا معافي کوونکې، غفورا او ډیر زیات بخونکې دی. ندی هجرت نشو کولی، ندی به توبه استغفار کو، د الله پاک نه به معافي غوښتله او نیت او اراده کړې وه چې کله هم زمونږ طاقت وشي نو موږ به هجرت کوو. نو داسې خلق دا شرعاً معذوره دي او په هجرت نه کولو په وجه باندې دوی ګناهګار نه دي. الا المستضعفین مگر بے وسه خلق، کمزوری خلق، من الرجال د نارینونا، والنساء او د زنانونا، والولدان او د ماشومانونا، لا یستطيعون چې هغوی طاقت نه لري، حیلة د هجرت او د تدبیر کولو، ولا یهتدون سبیلا او دی ته لاره هم نه ده معلومه. فاولئک پس دغه کسان عسى الله امید دی چې الله پاک ان یعفو عنهم دا چې معافي وکړي دوی ته. وکان الله دی الله پاک عفوا معافي کوونکې، غفورا او ډیر زیات بخونکې دی. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمته.